वक़ातिलूहुम हत्ता ला तकून फितनतुन व यकून अद्दीनु कुल्लुहु लिल्लाह, और तो सो अगु सर जांग वके तर अगर आसे फितना पोती नशी और दिन खालिस दे अल्लाह दी पारा वगर्जी। फ़इन इंतहू फ़इन्नल्लाह बिमा यामलून बसीर, कचीर अगु मानिशी नो बेशक अल्लाह ताला दी अगु अमलून कसी। व इन तवल्लू फ़अलमू अन्नल्लाह मौलाकुम निअमल मौला व निअमन नसीर, आओ का अगु रुगरदानी वकी इनकोर वकी नो पोइश है बेशक अल्लाह रब्बुल इज्जत तो सो मददगार दा, निअमल मौला व निअमन नसीर, आगा ढेर खो मददगार और ढेर खो हामिदा। उर्दू की तर्जुमा कम, वक़ातिलूहुम हत्ता ला तकून फितनतुन व यकून अद्दीनु कुल्लुहु लिल्लाह, और उनसे लड़ो यहाँ तक के फितना बाकी न रहे और दीन खालिस अल्लाह के लिए हो जाए। फ़इन इंतहू फ़इन्नल्लाह बिमा यामलून बसीर, फिर अगर वो रुक जाएं तो बेशक अल्लाह ताला देख रहा है उनके अमाल को। व इन तवल्लू फ़अलमू अन्नल्लाह मौलाकुम निअमल मौला व निअमन नसीर, और अगर वो इनकार करें तो जान लो कि बेशक अल्लाह तुम्हारा हामी है, वो अच्छा हामी और अच्छा मददगार है। वक़ातिलूहुम हत्ता ला तकून फितना, तो सो अगु सर जांग वके तर अगर आसे फितना पोती नशी उस दे फितने समाना दा उर पर जांग सर वके द फितना बकी पोती नशी। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाई कनी फितना ना मुराद सुकुंदा कना आगा कुफर और शिरक था। दीजो के द्वा टिकी यू फितना यू दीन व यकून दीन कुल्लुहु लिल्लाह, फितना पोती नशी और दगा दीन सुकुंदा अल्लाह दी पारा खालिस। नो अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला फरमाई कनी फितना ना मुराद सुकुंदा आगा शिरक था और दीन ना मुराद दीन इस्लाम दा। चनांचे हजरत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह दा देर लोई जलीलुल कदर ताबिई दा दे वो दीप मूर और प्लोर चुकुंदा का ना आगा विंजी और गुलामोन हो दी दी हजरत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा दी पैगंबर अलैहि सलाम कुमा बीबी दा दे आगे तायर और दलाउ दी आगे शुदी स्किली विदा दे बख्तवार सलाय उडेर नेक सलाय। हजरत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दा दे जलीलुल कदर साहबी दा दिब दे हजरत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह मुतालिक फरमायलु सकुम जो है कि हजरत हसन बसरी मौजूद भी आगा जो कि तो सुता बल चोना दी मसाली पख्तानी का वाली जरूरत नष्टो अंदीने पख्ताना कवे। नो बहरहाल दा हजरत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह दा चुकुम दी सूफिया कुमी सिलसिली दी चालोर नक्शबंदिया कादरिया और चिश्तिया सरवर्दिया दा अटोली सिलसिली चुकुम दी kana दी सूफिया किराम वाला दा अटोली पर हजरत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह बोंदी उदारी और दी चुकुम दा गर खस्ती दी हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। बहरहाल दा हजरत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाई सदीजो की फितना ना मुराद कुफर और शिरक था और दिन ना मुराद हुकुम दा कना आगा इस्लाम कचीरी अंदा तफसीर वो माने लेश ब्यादी दगा योत मतलब दा शायरा सो तो सु कुफार सरा उरा पर जंगी गए तो चू पर फितना पोती नशी यानी शिरक और कुफर पोती नशी। वो जाहिर खबर दा सो शिरक और कुफर आटुली दुनिया ना हो खत्म कवली माना मुराद ना दाउना चाटुली दुनिया ना खत्म के बल्कि मतलब भी दादा चकनी जजीरतुल अरब के बना परिका दे कुफर और शिरक। चनांचे उलमाए किराम फरमाई सो दी आयोतना दा सबीत कीगी सप जजीरतुल अरब की लका नूर दुनिया की दा ऑप्शन मौजूद दा चकचीरी यू सलाय दा मुसलमानों ना वही सर जिहाद कभी कफिरोन सरा नो आउ कफिरोन तस्लीम शी आगू तब मुसलमानों दा यही चतमुता जिजिया रखवा यानी अपनी टैक्स मुता रखवा एमू गलबा चुकुम दागा तस्लीम का और बस बेअक्ल कुफर बोंदे कुम मजाब दे आगा इख्तियार का सिर्फ दागा दा एमू गलबा तस्लीम का मुता बकायदा टैक्स रखवा जिजिया रखवा नो नूरी दुनिया की दान मना की दाइशी खुद जजीरतुल अरब की दिशी इजाजत ना हो। चनांचे हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सकला वफत के दलो नो वसियत दा कड़ाओ सो अखरिजुल यहूद वन नसारा मिन जजीरतिल अरब सो जजीरतुल अरब ना चुकुम दा कना यहूद नसारा उ बसे यदि वाजा उलमाए किराम दा फरमाई तो असलन की मका चुकुम दा कना दा अवाल ओरिजिना इन अव्वल बैति वुज़िअ लिन्नास स अल्लाह रब्बुल इज्जत अवाल ओरिजिना दिदगी बुनियाद चुकुम दा कना लमस्जिदुन उस्सिस अला तक़वा दिदी चुकुम बुनियाद दा आगा पर तक़वा बोंदी या खशवदा दा इस्लामी मरकज ठहराव शवदा अवाल ओरिजिना लिहाजा पर मरकज की चुकुम दा कना आगा कुफर न बर्दाश्त की
مرکز یو دسې پکور دا چې هغه کې کافر نه وي صرف او صرف مسلمان وي نو د بیت الله شریف او د دې ارد ګرد جزیره العرب دا د دارالاسلام دارالخلافه ده لہذا دې ځای کې اجازه نشته د جزیره العرب کې چنانچه د دې شي اجازه نشته چې کافر ورکی پوتی شي چنانچه اوسا ګورا او حرمین شریفین کې بقاعده خپل حدود متعین شوي دي چې هغه نه انه کافرونو نه پرېږدي ایون سي دغه امبیسي په دغه شهرونو کې نشته دي نه په مدینه کې شته نه په مکه کې شته د غیر ملکیونو امبیسي د کفري ممالکو نشته نو بهرحال یو تفسیر ایدی داغه د فتنه نه مراد کفر او شرک تا او شرک نه مراد دي چې جزیره العرب ده ځکه جزیره العرب کې دغه سره ور پرې جنگيږي چې یو کافر پوتی نشي ټول دي جنو بس او دي چې صرف او صرف ويكون الدين كله لله نو دین مراد اسلام ده ته دي چې صرف اسلام پوتی شي بل مذهب په جزیره العرب کې ما پرې کړي او یو چې کوم دا کنه حضرت عبد الله بن عمر رضی الله تعالی عنہ نقطه نظر دا غدا چې دي چې فتنه نه مراد دا ایذا او تکلیف او دین نه مراد کوم دا کنه اقتدار او غلبه اوس کچری دا تفسیر ومنل شي بیا معنا دا غدا چې کدي تاسو کفرونو سره اوره پر جهاد کوي چې دی هغه تکلیف او ایذا رسانی نه تاسو ځنه محفوظ کې یعنی هغه کې کوم شر دا کنه بالفاظ ذکر صدا پښتو کې څه کوم بس نه او منګرنه کوم دا غزار لري کې او لشو نه وبسه بس هغه نه بعد کې ګرځي خیر نو مطلب دا شو چې کدي کفرونو سره تاسو اوره پر جهاد کوي چې دی هغه د بدمعشي ختم شي د تسلط ختم شي او غلبه او اقتدار دا اسلام ته ملوشي دا تاسو ته ملوشي چې غلبه دي تاسو وي چې تاسو آزادانه نقل او حمل آزادانه عبادت تاسو کول شي ځکه چې د حضور صلی الله علیه وسلم په زمانه کې اولی مکی کې مسلمانانو نه پرېږدول بیا ته مدینه ته روغلو مدینه ته هغه نه ورتللو او په مدینه به حمله آور کیدل جنگ بدر کې انده شای وشو چې مکی نه ورپسې روغلو په مدینه حمله آور شو په احد کې انده شای وشو چې هغه نه روغلو په خندق کې انده شای وشو امدان منابع هغه چپه مار کروي کولې کله کله به هغه نه روغلو او د مسلمانانو وخون به غره کې چریدل هغه به کوم د ځون مخ کې کړو نو به تختول یونی مسلمان به کوم دا هغه به رواني ول هغه به ځنګل کې بچو هغه سار به وزي به چرولې میګي به چرولې وخون به چرولې دا رواني ول مړ به کړ نو دان منا الله رب العزت فرمایي چې دوه سره ور پر جهاد کوي چې دا شر او فساد او د ازار ثانیونه ختم نشي چنانچه مفسرین دي چې د اندي مفهوم وضاحت لپاره دا بیان کړی دي یو واقعي بیان کړی دا ته حضرت عبد الله بن عمر رضی الله تعالی عنہ د حجاج بن یوسف په زمانه کې حضرت عبد الله بن زبیر رضی الله تعالی عنہ د مکی حاکم مکی باندې د دې تسلط وو نو حجاج بن یوسف څخه دا کنه هغه په مکی باندې حمله وکړه چې د عبد الله بن زبیر رضی الله تعالی عنہ نه دغه اقتدار راوخلی چنانچه ډېر سخت حمله په مکی باندې وکړه ډېر زیات هغه څخه دا کنه خون ریزي څخه د مکی کې ختم کې وکړه نو بهرحال څکله دغه خون ریزي کې د مسلمانانو خپل منځو کې لګیاو نو حضرت عبد الله بن زبیر رضی الله تعالی عنہ دغه جنگونو کې حصہ نه وغوښتل کارو او کور کې نوست نو دوا کسانو ته روغلو ته د تیرې ټاپ لور خو څوک د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ هغه خو دغه شیانو ډیر خلاف وو ته دغه خلاف ویل نه راوځي چې دغه دوا فریق لګیا دي او دغه فساد جوړ کړه دا فتنه جوړ کړی دا او ته کار کور کې نوست نو ټاپ لور خو څوک د دې مملکت کې ډیک سټریکټ هدایت و ډیر سټریکټ کردار وو هغه څوک د دانه منه فتنه نه برداشت کوله او ته غلن اوستی نو حضرت عبد الله بن عمر رضی الله تعالی عنہ ورته فرمایلو چې دا فتنه نه ده چې دې رفع کول دي پارسو هغه شو روشه کردار ادا کوم یعنی جنگ کې حصہ واخلم نو هغه ته ویل چې ویلي دغه قرآن مجید کې تو آیات نه دا پړو کړنده آیات ته تیر کو چې وقاتلوهم حتى لا تكون فتنه هغه سره ور پرې ته جنگ وکړه د فتنه رفع نه نو ته د جنگ کې ویلي حصہ نه خلی هغه ورته فرمایلو چې ګورا دي چې د کومه فتنه ده دې په معنی زه خپېږم د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې مو دغه فتنې خلاف وجنګیدل مو جنگ وکړلو جهاد مو وکړلو ته انکه هغه فتنه مو رفع کړه اوس کله دغه فریقین لګیا دي خپل منځو کې د جنگيږي نو ته مو ته اوس دوباره یې چې دې جنگ کې حصہ واخله هغه فتنه دوباره پیدا وکړه دا فتنه ختم کول نه دي بلکې فتنه جوړول دي دوباره نو بهرحال حضرت عبد الله بن عمر رضی الله تعالی عنہ ورته دا فرمایلو چې دا خانه جنگی ده دا فتنه نه ده چې دا رفع کا بلکې دا د مسلمانانو خپل منځو کې خانه جنگی ده نه مسلمانانو دا خپل منځو کې یو بل خلاف دستو غریبان دي او هر سړی ځون ته دا یي چې زه کوم دا کنه لوی مجاهد یم ا کافر مو خپل ځوی پرې ډول ده
چنانچه هغه زمانه کې انده شوی شو مسلمانانو خپل منځو کې کوم مشاجرات کوم اختلافات او غنه کفرونو پیدا وخصله څو کوله پرې مسلمانانو چې کوم دا کنه د کفرونو یو انچای لکه فتنه کړل ویلي خپل منځو کې لګیا بیا حضرت معاویه رضی الله تعالی په دور کې تکله امن روغللو اټول صحابه کرام او ټول تابعین تبع تابعین هغه د حضرت معاویه رضی الله تعالی په خلافت باندې مجتمع شولو نو بیا یو زبردست اسلامي خلافت قائم شولو بیا کوم د فتوحاتو زور ونیولو او د روم طرف ته کوم دا کنه فتوحات شروع شولو بهرحال دیجه کې الله رب العزت فرمایي چې فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير کدا کفرون خپل حرکت نه مانی شي یعنی د اسلام مسلمانون تنګي نه او دغه خپل عبادت ته پرېږدي نو بس بیا پرېږدي الله رب العزت کسي وإن تولوا او کچيري هغه روګرداني وکي یعنی خپل هغه باندې ظلم او ستم باندې او خپل نافرمانی باندې قائم وي نو پوه شي ان الله مولاکم الله دې تاسو حمیدا الله دې تاسو مددگار وي ان شاء الله العزیز فتح به تاسو ته ملويږي واخره